خبرې کوي وی یا رسول الله من خپل خواهش پوره کولو سره هم اجر او ثواب ملاویږي وی ولې نه پیغمبر وی ولې نه وی تاسو چې حرامونه بند شئ د نارواونه بند شئ نه خو په دې اجر ملاویږي کنه آی سره په لاس ملاولو اجر ملاویږي ستا بچی دا شریعت دغه لار راایستلې ده نن مسلمانانو ودري په غفلت کې دي دغه لارو تعین زر نه کوي پیغمبر تاسو به جلدی وکړي او سلور شهید خودلی جنازه تیار شي مزدری علی رضی الله فرمای د شان دا بچے بلوغ دورسیږي لور بلوغ دورسیږي مفوری داغي نکاح بابا آدم چې پیدا شو سوره قران وخلق منها زوجها الله فوری میں اور لدی بی انتظاموں کو اے پلار یو نا مور یو نا اے لور تم لا ضرورت نشتا اے رور تم لا پلال ضرورت نشتا فوری دا انسان دا پارا دا انسان دا کامیابی دا پارا دا قوت شاوانی دا آغی پس صحیح لارو استعبال دا پارا نو شریعت ہوئی فوری فنکحو ما طاب لکم من النساء مثنا ایوی دو کئی وسوری گی نوی دریو کئی نوی سلورو کئی ورگا نو کنئی بالفرض کنا فواحدان بیخی لاندی نو وصل نبری گنو دا دیو انتظام خوکم دا یار بچیم نا فرمان دیو لوریان نا فرمانی شو داو شو کسی مخی ترالی چه سوڑے تگی تو نور کے مخا با پردو گو ورزی نسکی بیتی نوی بشر اوس دا پتی نگی چلی للاشی سلور میاش دا پتی درس للاشی نا رو فوری د نکاح انتظام پکاری فوری د نکاح انتظام بابا آدم لفوری اللہ د کور د بی انتظام کو کنی بیا باغ د کټی کیسه اوریدلې به مشهور کنه بچلې وې نکاح نه کولا نو کورونو کې په خایو یو کمره مو دا چې مول پلا ټول بو دا د کوم اوس کله به اوس موږ دا د واده انتظام کړه به کله دا مشران چې سونه دي دیو د ارمانونو کې چې موږ به کله کوي دا چې اوس غړ شو نو سي فکر نشته خپل زور حالت دا چې ګنې موږ خو هم د سی ویل خو چې غړ شي به زړه خبرې د فکر نه اله نو ته د مشران بیان وی بیا د موري شته ویلې زړه چې لګل د واده انتظام کو سو شمانه به لوګو کور کې دانی درک نه لګي موږ ځان لا اورو پیدا ګورو امر به شته ویلې ول څخه ولاړ دا خرڅو ده په دې باندې بوله لګو هر څه بوله پروګو کنه په دې کار کې نه به چې بل با شروع کړو د بشاورو بردونو دیو شي بل شي کنه دا باسونه نو په واده کولګو دې نه خو ځل سخي با سره درې د سر لور او چتګړې وي بابا وی اگر سخی باز بکی لگ بیا ہو گئی ہوئی اگر سخی باز بکی لگو گئی ہوئی اگر خرے گا بیا بگر اللہ بچی دا سیاد درسی گورا یو دا چه فوری انتظام بل منگ کی اولوی غلطی دائی الکان رو خوڑی رو شل کلی گورو دا خوزی روانی یوزی لگا چت وی لگ لخوزی گورو دی لبیان کم چه گوری کنی یار ولی دستا لوٹ دی بانی آت مشکل بتازا چه تدیر بارم تا انتظام ہوگی تو اینا شرم خبر اللہ ولی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دخبلی لور دا حضرت حفظی دا نکاح انتظام تاغیب پیغام حضرت ابو بکر تنو لے گلے حضرت عثمان تنو لے گلے اتویلی والزمایہ دی لور سے تاسو نکاح ہوگی او قبول کرا ہم نو زمان پرتنو دا قبول مکر پلارم نلر بے سب پتنا کئی شرکالا او بیانا دے بے بسی تقاری کرم دا خوچ کمزے کی بس انتظام دا بلی خفگان دیو بل نکوئی سرا پدی مڑی سره کوي پدی کورونه سره ورانه وای نو الک لوم نو جنې لوم ټوانو لروم او د سورته نور چې کوم آداب دي پای کې اخرنه ادب قران دا ذکر کړي چې ولا تکرهوا فتياتكم على البغاء دا یو مطلب استادان من تداوي چې په خپل پیغلو په دی باندې د کنجرتور زور مکوي کنجرتور زور صحیح آی د نکاح انتظام برابرۍ غتا خالق واکه اورونو دا عبادت دے دا نکاح خو افسوس دا عبادت زین زمان مسجدی جماعت کی عبادت کرکی نور نکاحوں سے جماعت کی نہ تڑی نہیں تڑی زمان لگ سوخ مکہ دوری نکاح انتظام چلاڑو التبراش نکاح رمان سے بدرسو جماعت کی بیتڑو ہوئی تو منتر سے مائدہ میں دخل کور مسئلہ سکر تا ما په بل ورڅ هم زما وسنه وریږي او ما کوم عزت کې د نکاح د تړلو کار کوي خو چې درشه کنه نو ما یې نه شم درته ما په بل چا یو تړای دلته بسو کی نور مليان دوبي ما خو ردل چې داران شي مسله را توران نشي نو بس مجبورن ولزه سید نه راته تیارې ده خدای نارو مونږ تیارې
دا عبادت دی او عبادت او امام ابو حنیفه رحمه الله او تشغیل بالنکاح چې زړه په نکاح کې مشغول وي کنه د نکاح په انتظاماتو کې مشغول وي اې د نکاح کار او انتظام کمره برابرې مہر برابرې ولیمې انتظام کې دا برابرې خلک راوړي دا وی د دینه بهتر دی چې زړه په نفلو کې لګیا او په صبح منځونه کوي اصول کې دا مسله شته ټول فقهاو ذکر کړل دا عبادت دی دا د عبادت په نیت باندې نو څنګه چې دا شی د عبادت خپل وخت او خپل طریقې دا څه د دې لپاره او بیا نو په نکاحونو کې رکاوټونه مونږه څنګه وخت کې زمونږ تاسو مشر تاسو فرمایل دا ډېر رسمونه رواجونه دا کیسې نه دي دا رکاوټونه دی یاد ساته او چې په کومه نکاح کې د زوی په نکاح کې د لور په نکاح کې پلار رکاوټ شو رور رکاوټ شو چم گاون دا رکاوټ شو د دې الکه د دې جنې نو څه ګناونه کېدل بد نظری بدکاری اسه دا ټول خلک په سبده کې ملوث دا بل رانی سي وي تاسو ته رکاوټ جوړ کړو نو څوم مرزي خپل دا چې رکاوټونه خلکو ته جوړاوي رکاوټ بل جوړه حضرت عائشہ به فرمایي بهترین نکاح اغا نکاح دا چه ایسر مرونتن چه داغی مشقت کمی پای که دیر مہر نئی پای که ڈیریکٹری پری نئی مڑا بس ساتا ہم دکاری او لم ولو بشاعتا دیس کرازی کاگر کڑا بس سشے اعلان کا بس خلق راولو تکینا و خربی بس دا کافی دا و استادا پارا دارو کاؤٹو نا ختمول واری خصو بکل انور رکاؤٹو نا افتاق کورس بکی ایم اے بکی LLB بکی پلانر بکی ڈگری بکی بلہ بن مسعود ہوئی کنا ہوئی چیز زمان بیبی نہیں کنا او زمان سے 2-3 منٹے ایڈیو ٹیم نہیں عمرہ مسا بس نا غلق ٹیمی نویزہ ہم کی اول دا نکاح انتظام کو امزان لوی والی ویسے چل اللہ محت اللہ وڑ ورسم او دا بیبی میں نہیں ہوئی تا زمانہ دا خواہ ویسے چل اللہ محت ورسم او زمان نکاح شوی ہوئی تا زمان خواہ دا صحابی دے نکاح اکڑا اسرار بائی آورا و تو فرمائی اے ملگریا نیم ایمان خود مضبوط شوئی نیم کار خوش گرا او اتق اللہ فیما بعدک یا فی نصف پا دی نیم کی اس دا اللہ ننوری رکوان دا دی نیم ایمان دے نیم ایمان ابو دی دور کی خصوص دلکان لبارے نیم نمڑا 100% دا ایمان دے دی دور کی دا دفعاشے دا حریانی دور دے اکاوانا مراتب علماء ذکر کری باز وقتوں کوئی فرضی کلو چی سڑے توقان النفس دا کنٹرول نا یرا کی نگورا بیاوی نکاور رفرز دا بیاو کی خواهی خانه کی نگورا دا سادگی برا مخیطکے رکاوٹونا بختمے تو گیلا بچہ سے برا مولا فرمال ویل دا دین سدنی کے دین پڑستنی منگ دا مولیان رضان میں دین پڑستنی جوڑی کردی دی منگ دا شیوانا کنا عوام باون کسی سلائلش دا شاندویم نمبر زمان تبلیغیان رونا پکار دا چراغو زمان نکاونا سادیشی دا نور باون کسی بخبرا باندی زی دا معمولی سنت و خیال خو منگ ساتو پار سکی گا خبری وادی که بلی نساتو سو چلوش کارجلی کے منگو ساتو کی پیدا کو نکاحونا مسجد کے بس کجوری راوڑو تقسیمی کو بخل کو باندے خوگر شیرینی سو